أبواب صفة الجنة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. جنت کو اصل کے فلوغت کے جن نون نمازون دے پٹوالی تبیلی کی جنون جنون ماتا چکم شکیوی ایک پٹوالی منشود جنون لیوانی یا وی دماغ بانے پردہ دا او یادا دے کہ ہر شے پہ پٹ دے گرمی اپنی پہ پٹا دنے پہ جائے میں جان علمت توی دا اس پر انہو پیسار پہ پٹ دے جان پیری توی جن دستر گنم پڑھتی جنت باغ توی بولوں کے پڑھتے یادا مشہور جنت لنون دستر گنم پڑھتے جنی آغا مشہور توی جنا موت پر گیڑا کے دی نو آم پخیٹا کے پڑھتے نو جنت دل تمان پٹوالے اور باغ تذکوی چھونوں کے اکثر پڑھتے اور دل تا جنت نصر مولا رکھتی دا جنت دا اغا خوشحالے موناوی دی امکینا خوشحالے حقیقی چه اللہ دا صالحین دا پارا تیار کری اور معتدلہ ہوئی جنت و نار پیدا ندیو زمان آل سنت و جماعت دلائل ہوئی چی جنت و نار پیدا دی اور ابھی اقلی خبری بیعبدوها کعرض السماء والارض نویدہ کم زید دل تک کوئی ممکن نہ دے او قبل دے وی خلق القیام د سماوات و بلد دا په فلسفه او باطل نظریه اوس مولانا بریدان کوئی کا جنان د دې جمال جنان او جنت څه شی دی نو زموږ عام خلک وی اته جنتونه او بعض مفسرین نمونه هم لیکلي جنت المأوا جنت عدن جنت الفردوس لیکن پر روایات صریحہ کے صرف یو جنت الفردوس تم راغلے او یو جنت عدن راغلے بعض علماء اذا عدن انہوں عدن ہمیشوالی تو معدن او دا مقوہ ٹھکانے تو اذا آخری ٹھکانا او دا نور نمونہ چتا کسا آثار و سلام کی بھی بخوا حادث منقوبہ کے نشتا سکولا جنتوں نے اللہ نمبر ویو یو جنت کے بیا بلا وڑا جنتوں نے اور ابواب سمانیہ دا جنت شتا دے پر اتفاق دے نگورا ابواب صفت القیامت سرا مناسبت واضح دے بس دا حساب کتاب دا قیامت دا رد اختتام بیا پر دخول دا جنت کے گیا پر دخول دا نار بات دے دوتر بسيشا. فما جاء في صفة شجرة الجنة وبه قال حدثنا عباس بن محمد الجوني قال حدثنا عبيد الله بن موسى عن شيبان عن فراس عن عطية عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال في الجنة شجرة يسير الركب في ظلها لا ترى منها يقطعها وقال وذلك الظل الممدود. شابسي ختم هو راكب كم راكب إذا أستي او کدا دا هوا راکب دے دا جنت دستور لے راکب دے اللہ تا پرتنا شابدے وبه قال حدثنا قتيبة رسول دا گرمے بچوالے نکے یو دانوار اتا گرمیشتا لینا دا سور اسی خشتا لگی پہ انسان باندے سوری وطمائی دا اسی مندیدار لگی نور جنت چی گرمی اخنی نہیں تا چی گرمی اخنی وی پاکی وطمہ بچ کے گئے دا سور اسی بعد وقت اختویل اخوان ورکی کہ وہ انہیں لاندے ناستے او خشتہ میں بیوی پاکونا کی راز ورن دے وقت لاندے ناستے والبسے وبه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث بن سعد عن سعيد بن ابي سعيد عن ابي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال ان في الجنة لشجرة يسير الركب في ظلها مئة عام وفي الباب عن انس وابي سعيد رضي الله عنهما هذا حديث صحيح. وبه قال حدثنا ابو سعيد الاشج قال حدثنا زياد بن حسن القراني الغزال عن ابيه عن جده عن ابي حازم عن ابي هريره رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما في الجنه شجره الا وساقها singgih sujadan tenda dan lagi jodoh di sini hadir deh. Pada suruh dah rupanya malah hadir deh. Dan jangan tahu nukias pada dunia kau nunake berbahasa. Apa yang disebut dengan
وبه قال حدثنا ابو كريب قال حدثنا محمد بن قسير عن حمزه الزيات عن زياد الطوي عن ابي هريره رضي الله عنه قال قلنا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم انا اذا كنا عندك رقت قلوبنا منظومه تاثير النبي وزهدنا الدنيا نبربتني ولي ذكر پیغمبر اخرت او جنت راته یادای وكنا من اهل الاخره امر الاخرت په معنا دا چې د دنیا کې نه په اخرت کې موجود یو او یادا په توجه نور اخرت دی اخر وکړه د خوشالي وکړه د معنا او چې ستاسو اخوانو ته نو بیا خلک او ورپسې چې د اهالیو سره او کوی په اولاد خپل کولوي نو انکار نبی ادم ناشنا ګڼو هغه څنګه ګڼو چې تاسو رايو شابه مولانا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وانتم تكونون اذا خرجتم من انفسكم ما حالت ما سره ورپسې شاه نزاوكم الملائكه في بيوتكم ولو لم تذنبوا مرتبه خاوندان بشيان ولو لم تذنبوا لجاءكم الله وذل مخلوق را ولنبي كي يذنبوا فيغفر لهم يا يغفر لهم صدقين ترغيب فغنا نه ورکړي چې ګنې ګناه وکړي دغه اشاره دې ته چې په ګناه توبه او باسه چې الله دې وبخي دا مو اجماله ګناه ولې وشوا او ګور زم خواویلو هغه وړه ګناه د پنې کوم بخلي کېږي ولې کدا زمونږ نه صادرې دې بیا خو فرشته کافي وي دنیا خدای امتحان دی چې په انبیاء نه ګناهونه نه کېږي امت نه وکېږي نو امت به الله تعالی د صفات د غفوریت او د غفاریت نور بکره د ګناه چانه کولی بیا موږ الله ته غفار او غفور ولې وي او ګناه کې الله د صفات شي نو دا په الله باندې کوم ختمي او په توبه ختمي واړه ګناهونه زما ویني په مراتب د ذنوب به ویلو دغه توخلاصيږي نو ترغیب په ګناه نه بلکې مقصد یې څه دی چې په ګناه مایوس کېږي دا الله مغفرت نلا ته اصول رحمت الله معنا دي شابه قال قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم مما خلق الارض قال من الماء قلت وقونا پیدا انسان نطفه وبدي او بچر د مور د آدم علیه السلام خړه د مبوسره او وجعلنا من الماء كل شيء زما جامه چې جوړه ده زما بیزار چې جوړ دي زما خوراک ټول کې او بوله داخل دي آسن آسن ورقاو کې اهم څه خوبدي شابه قلت الجنه ما منها وقال بلد من يوم تدرو یو د سپینو زرو ومنها بلاد چې مخکې میاس کې کم سیمټ لګي خپل په لګي یا به مشوي او خپل خوشبوئی برګي شابه ځان وحسبه اولان یفا ولو کې پزماکه کار دی لا خشته لګي او موږ په دې کې خلک کارني واچي هغه به مالغله او یاقوتي او خور بني او خور بالزعفراني شابه ځای من يدخل ينام ولا ينام همیشه په نعمتونو کې پروت خوشاله وي او لا يبعث بغض شدت تکلیف دا وي د مال د بدن د بچو د مرض د ټینشن پریشانی اس تکلیف بني عام لفظ همیشه وي لا يموت ولا تبلى جامع باندې جوړيږي نو بدای په ول خوان د با نامه کو جامع خیر نه او ساریه و چې یو ماضی ما غرما بلا چې یو ماضی ګر بلا چې ولا يفنى الغالي بين ختمه ثم قال دريك ثاني لا يرد دعوه الامام العادل ما بين اللقاء تدفع متعلقي خلق دا صاحب حين يبدع خير المظلوم ورتقي الله مظلوم خيرا فوق الغمام كناية سرعة قبوليتنا او دت كلاوي ابواب السماء او اللهوي رب تبارك وتعالى وعزتي نمال قسم فقل عزت بي لانصرنك ولو بعد حين شابه هذا حديث ليس اسناده بذلك القوي وليس وعدكم متصل فقد من هذا الحديث باسناد اخر عن ابي هريره کمزور ذکر زیادت تائی سمان ابو هريره ثابت نه ده لیکن بنور اسانید سره مضبوط سره دا حدیث منقول دی اشاره ده ما جاء في صفه غرف الجنه ومنقول ثابت مولانا صاحب ها وبه قال حدثنا علي بن حجر غرفه الجبل کوټه دا وری ها وبه قال حدثنا علي بن حجر قال حدثنا علي بن نصر بن عبد الرحمن بن سعد بن عمر بن سعد بن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان في الجنه لغرفا يراد وحكم کمرې کې دنه د بار نو بار د دنه نشي محل ورته وي شیشو وي ها فقام اليه اعرابي کې ناس ته د دنه بار کوي او بار دنه کوي ها فقام اليه اعرابي فقال لمن يا نبي الله صلى الله عليه وسلم قال لمن اقام الكلام والرمضان اخلاقي ها وأقام الصيام وصلى لله في الليل والناس نيام هذا حديث غريب فقد تكلم بعض اهل الحديث بعبد الرحمن بن سعد هذا من قبل حفظه وكوفي
اسمه عبد الرحمن بن إسحاق القرشي مديني وهو أثبت من هذا. وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الصمد عن أبي عن أبي عمران الجهني عن أبي بكر بن عبد الله بن قيس عن النبي رضي الله عنه وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في الجنة جنتين من دو جنة شابسي آيات هرجع بجنة كتاب مدينة من فضة آنيتهما وما فيهما بكين دسبين دربينا وجنتين من ذهب آنيتهما وما فيهما وما بين القوم وبين وما بين قوم وما بين ذلك رب نزلك مگر رداه الكبرياء على وجهه ردان مراد پرده دانا جب دے پر آیدن باللہ پر پڑھو دیں گے تمام نفنالے فنائیہ صدا لوڑی وارے دمرا عظیم چی ممتن پنظر نراتی في جنة عدن ولا فتاولا كده كده على جنة نمشما ده توقف بكنا أصوبنا ده أبدان النار ده إقامة أو هميشوالي ده وربسي ولهذا الإسناد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن في الجنة لخيمة من درة مجوفة عرضها 60 يوم ده ما القدر كان كبا بكني بيوانها عرضها 60 ميلا في كل زاوية منها على يوم يطوف بإقامة خالياتها يطوف عليهم المؤمن. هذا حديث صحيح بمعنى الجوني اسمه عبد الملك بن حبيب وابو بكر بن ابي موسى قال احمد بن حنبل لا يعرف اسمه ابو موسى الاشعري رضي الله عنه اسمه عبد الله بن قيس باسان رسيكي غوريخا تمرا جقر جنت تلل مداسي كده سر غرب كي برسيكي شابا باب ما جاء في سبع درجات الجنة. وبه قال حدثنا عباس العنبري قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا شريك عن محمد بن جحاد عن عطاء بن ابي بكر عن ابي هريره رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الجنة 100 درجة ما بين كل درجتين 100 عام. هذا حديث حسن غريب ترجيلي او ظهر ترجيح ناس كسل او ضايا ويا وكذا نبيا فريرو اسمه تقسيم دا شابه. وبه قال حدثنا قتيبة واحمد بن عبد الضبي قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن زيد بن اسلم عن عطاء بن يسار عن معاذ بن جبل رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من صام رمضان وصلى الصلاة وحج البيت لا ادري ان الزكاة ام لا الا كان حقا على الله ان يغفر له الله وجوب نشتا معتدلو يستحضر عباده الله واجب ما ویلیو اذا حق استحبابی وجوبنا ده حق الطاقة مستحب کی یا اللہ کی وعدو کی نپورا کریے لکہ واجب بشان دے شابه هاجر في سبيل الله يوم كتب يرضي الذي ولد ثوابه فرد وعقابه عدل قال معاذ لا أخبر بها الناس فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مفروض نين ولا تقوى علىها ترى الناس يعملون فإن في الجنة بين درجة ما بين كل درجتين كما بين السماء والأرض والفردوس على الجنة ووسطها ثابت الفردوس وجنة خاص نمضيها وفوق ذلك عرش الرحمن ومنها تفجر نار الجنة فإذا سألتم الله فاسألوه اللهم إنا نسألك الفردوس يا رب العالمين. هكذا روي هذا الحديث عن هشام بن سعد عن زيد بن اسلم عن عطاء بن يسار عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال عندي أصح من حديث عمام عن زيد بن اسلم عن عطاء بن يسار عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه وعطاء بن ابي معاذ بن جبل رضي الله عنه قال لكن مضمون ثابت مولانا سے بس بڑا شبل حدیث میں کتاب مقدر شابه وبعض رضي الله عنه سبق سنه حديث الموجب على في خلافة عمر رضي الله عنه. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال اخبرنا يزيد بن هارون قال اخبرنا حمام عن زيد بن اسلم عن عطاء بن يسار عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الجنة ما بين كل درجتين كما بين السماء والارض والفردوس على هذا الارض ومنها تفجر نار الجنة لاربعة منكم لا يكون العرش فاذا سالتم الله فاسالوه الفردوس. وبه قال حدثنا احمد بن مني قال حدثنا يزيد بن هارون قال حدثنا حمام عن زيد بن اسلم نحوه. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن اياب عن الراجل عن ابي بن ابي سعيد رضي الله عنه ابن لهيعة وربان متفرد وذا ضعيف دي جابا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان في الجنة ما درجة وعن العالمين اجتماع مخلوق بيوم کی جمع شکا فکیگی والا لیکن سلدی حدیث ضعیف جو مضمون مکہ حدیث ولا ثابت دے جابا باب ما جاء في صفة نساء اهل الجنة. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا قوة بن ابي البقراء قال حدثنا عبيدة بن حميد عن ابي عبيدة بن حميد عبيدة بفتح العين سالته عبيدة بن حميد عن عطاء بن سابع عن عبد بن مكون عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان من مرض النساء اهل الجنة ليرى فيها ما شاء الله بيان تفنده دابد او يوجرون طريق الافكار ثم تشتبهها حتى يرى قربها وذلك بان الله
صفا د تسبو دانه کې وي د کاڼي او ته په هغې کې تار واچې تار د بر نه ښکاري که نه ښکاري دا داسې جبلیانو يقول كأنهن الياقوت والمرجان فما الياقوت فإنه حجر دی که داخل دی په دې کې صرف تار دی پکې ورتن نه که ښه دی صفا کړه دا د به ښودلې کېږي دا دار مې مولا کېږي شابه وبه قال حدثنا ابن مخلوقات ته خدای درکوي که نه مزې به وي که خیر انشاءالله قسم په خدای که د کوره راووتی همدغه ښځو سره به ټول ملګري اوسې به چپ چوپ شوی له مخکې ده وبه قال حدثنا عن نافع قال حدثنا عبيدة بن حميد عن عطاء بن سالم عن ابي ميمون عن عن النبي صلى الله عليه وسلم نحوه وبه قال حدثنا عن نافع قال حدثنا ابو اللوح عن عطاء بن سالم عن عمرو بن ميمون عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وعنهم نحوه بمعناه ولم يرفعه هذا صح من حديث عبيدة بن حميد وهكذا روى جرير وغير واحد عن عطاء بن سالم ولم يرفعه وبه قال حدثنا سفيان ووكيع قال حدثنا ابي عن زيد بن مرزوق عن عن ابي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان اول زمرة يدخلون الجنة يوم القيامة على مثل ذوي القمر ليلة القدر فاشترنا بيد مخنزي والزمرة الثانية على مثل احسن كوكب الدري في السماء ستوري الدري چې پړقېدونکي دی په اسمان کې لكل وجه منهم زوجتان هغې ښځې دي خو دا دوه پکې خاصې ښځې دي على كل زوجة 70 حلة اویا جوړې هلکه اویا جوړې مسیح ګرځي طاقت به یې وي نری اوس هم خلک څو جوړې چې ور یو بنې نه چې بعضې خلک د بنې د پاسه کمیس اچوي د کمیس د پاسه بعضې خلک واسکټ واچوي د واسکټ د پاسه بعضې خلک په چوغام واچوي د چوغې د پاسه بعضې خلک یو مخصوص څادر په سر واچوي یو رومال هغه پاکه چوغه د پاسه اویزان دي نو دا څلور او پنځه پنځه ستا پیران هم دلته اچوي اچوي که نه اچوي نو دا به صاحبه دا به د خلکو څونه جوړې وي او د دنیا جوړې دا به په دا نه جوړ دا نه دي ګنې په دې جوړو دا به مختلف قسمه انواع جوړې وي یو شان وي د هغې د پاسه به بله یې هغه لاندې به ښکاري دا بله به د پاسه دا نه نقه شي د هغې د پاسه به هغه بله دا نه نقه شي د هغې د پاسه به هغه بله دا نه نقه شي نقشونګار وي لکه ما مثال درکړو شابه يرام مساقا من وراء هذا حديث حسن وصحيح وبه قال حدثنا عباس بن محمد قال حدثنا عبيد الله بن موسى قال حدثنا شيبان عن فراس عن عطية عن ابي سعيد دخلوا بالكار دي یقین په خدای په کوم نه یې کنه چې دا پورته جامې راوړم ودا مطابق کې وروړې پروستا ما نه یې ورو ته بیا یا هر څه د یو بل جامې وته یادي د یو بل د زنانو د یوې زنانه د بلې زنانه جامې یادي هر ځان کې جوړه نفسي وخت کې جوړې وه دا ټول کار بغیر د جامونو به بل شي کېدی ورپسې او سوپېدي د شونډې سره ټول دي او جامې دي او اوږدو څوکو ګېړۍ دي ورپسې غرق شوې غرق عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اول زمرة تدخل الجنة على سورة القمر ليلة البدر والثانية على لون احسن كوكب دري في السماء لكل رجل منهم زوجتان على كل زوجة 70 حلة يبدو خزانها من وراء هذا حديث حسن وصحيح او جنت کې وخوندم کوي ورپسې شاه باب ما جاء في صفة جماع اهل الجنة قال حدثنا محمود بن غيلان ومحمد بن بشار قال حدثنا ابو داود الطيالسي وعن عمران القطواني عن النبي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقول المؤمن في الجنة قوة كذا وكذا من الجماع طاقت به لري وي یو په قوت مئات د دنیا د سلو ځوانانو طاقت شو نو د دنیا د ځوان طاقت د سلو خود برابر دی دنیا کې چې تکړه سړی وي نو سلو خدي سلو سمبالي نو د سلو سو خود د سمبالي طاقت به وي ورپسې يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ويجيب دائما عليه وضعه وتنياتي وفي الباب عن سيدنا عمر رضي الله عنه هذا حديث صحيح غريب لا نعرفه من حديث قتادة عن انس رضي الله عنه الا من حديث عمران القطواني باب ما جاء في صفة اهل الجنة وبه قال حدثنا سويد بن نصر قال اخبرنا ابن مبارك قال اخبرنا معمر بن حباب بن منبه عن ابي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اول سورة ترج الجنة سورة على سورة القمر ليلة البدر لا يمسك الله لبنتك لا عمار بكنيشت نسوار مسوار ولا يتوخطون مخاطقين بنبي قال من بكنيشت ولا يتغوتون ودسمات بنك بس دا خوراک به مخبلا ازمیگی و پخوله بروزی
او خوله به بدبوینی آلیتهم فیها من الزهر او مشاتهم گمنزی چې په کوم شي باندې سر ګمنځي د ذهب او د فضه نه وي مجامرهم چې کوم شي بلوي لوګيږي د خوشبویه لپاره من القلوب وعود وي قلوب وعود او خلب مشكي لكل واحد منهم زوجتان وربسي شاء يرام مساق الإمام وراء اللحم من الحسن اختلاف بني لجنتيان ميانسي خزي خاون طول تفاوت بني قلوبهم دون بفشان دا یو سړی وي دا یو سړی لکه اختلاف دي دا قرانګي دوی کې به اختلاف دي جګړې بني ها يسبحون الله بكرة عبادت او دا تسبیح بداسي لکه موږ سترګې راپاو شابه وبه قال حدثنا سهيل بن نصر قال حدثنا عبد الله بن مبارك قال حدثنا ابن لهيعة عن يزيد بن ابي حبيب عن داود بن عامر بن سعد بن ابي وقاص عن ابي عن جده رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لو ان ما يقل زبر مما في الجنه بدا لتزخرفنه ما هذا خوشبوئی يقل جوجتي النقر يبلغ دفاع سراجدون بڑے خوشبوئی مما في الجنة قدر أخكارش الدنيا دا لتزخرفت خوشبوئی ملکی له تدید وجن لم أجديره ما بين خوافق السماء إلى أسمان وتزمك وذا جوانب وميانسي كيو سريد أهل جنة أخكارش الدنيا دا فبدأ أصامره وبغرير أخكارش سريد بندية شيء اگر سړی په باندې چې الله خدا خلو خاصیت دی نه دا خلو جدا باندې او سړو جدا دا په دنیا کې خلک باندې سړی باندې نه دی نو به بدی ښکار دا غړې باندې دی کنه بلې په باندې نه ښکار باندې وسره عادت او دا خلو جدا غړې د سړی جدا دا خلو غړې دی واجب له په بدی ښکار او په خلو سړی واجب له په بدی ښکار دا قرانګي انت بل سړو جدا باندې وي او دا خلو په جدا باندې وي خشتقوان بكي ها نتوما سزا والشخص كما الأنوار سبحانه بخط لكي لك أنوار كده ستورنا خط بينور روح جستورنا مجتمع متبينا كاري تاسي شابه هذا حديث قريب لا نعرفه بهذا الإسناد إلا من حديث ابن لهيعة وقد روى يحيى بن أيوب عن يزيد بن أبي حبيب وقال عمر بن سعد بن أبي وقاص عن النبي صلى الله عليه وسلم فهما جاء في سورة ثياب أهل الجنة فبه قال حدثنا محمد بن بشار بن هشام الرفاعي قال حدثنا معاذ بن هشام عن أبي عمرو الأحول عن حوشب عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل الجنة جرد بيختبر بيني دارجي بيختبر خريب نداسي عمر كي وي جدابي بيختبر لاني لا دا مطلب دارجي بيختبر خريب الوقت بني مردم اماريد وي وراغان كي بنا امرت تازن دوان جدا شباب كراش اولا بيختي بمخني راغلي كحلا كوسترغي وي بخبل قدرتي بيسترغي دوري لا يفنى شبابهم ولا تبلى ثيابهم وجامع ببنزي ولي وندفارا وبه قال حدثنا ابو كريم قال حدثنا رشد بن مسعود عن بن الحارث عن دراج النبي صلى عن ابي الهيثم عن ابي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في قوله وفرش مرفوع قال يتبع لك ما بين السماء والارض مسيره 500 عام هذا حديث مرتبو کی بھائی بدرجو کی یو درجه بدل بلنا دور مکتئی هذا حديث غريب لا نعرفه الا من حديث رشد بن مسعود وقال بعض العلماء في تفسير هذا الحديث معناه ان الفرش بالدرجات وبين الدرجات ما بين السماء والارض باب ما جاء في سوره ثمار الجنه وبه قال حدثنا ابو كريم قال حدثنا يونس بن بكير عن محمد بن سعد عن يحيى عباد بن عبد الله بن زبير عن ابيه عن اسماء بنت ابي بكر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وذكر سدره المنتهى قال يسير الركوب بدون البنان من مئة سنة أو يستدل بسل آيات وراكبين شك يحيى فيها فراش الزهر كان ثمرها خلال هذا حديث صحيح منبوق عمر منبوق بجان بيري بيبي منديونا وصريح راتك يسري طول 60 ذراع أو بالأنوالي هو ذراعي باب ما جاء في صفة طير الجنة وبه قال حدثنا عبد بن حميد قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن محمد بن عبد الله بن مسلم عن أبي أنس بن مالك رضي الله عنه قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم الكوثر على ذاك الأمر قال الله يعني في الجنة أشد بياض من اللبن وأحلى من العسل فيه طيب ما كان في الجزر قال عمر رضي الله عنه إن هذه لنعمة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم آخرتها أنا وقالون كي بيدين أنعام وي دير مزيدار خشتا ويهام هذا حديث حسن ومحمد بن عبد الله المسلم وابن أخي بن شهاب الزهري
باب ما جاء في صفة خير الجنة. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال حدثنا عاصم بن علي قال حدثنا المصعودي عن عبد بن مسعود عن سليمان بن بريدة عن النبي رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله هل في الجنة من خير؟ قال إن الله أدخلك الجنة ولا تشرب الجبار شيء تبجنت كيف يوفرس ياقوت حمراء تور ياقوت ورس بي تتابع لبقلو دي بجنت كحيث شيء تاشابا. قال وسأله رجل فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هل في الجنة من إبل؟ قال فلم يقل له ما قال لصاحبه. فقال أن يدخلك الله الجنة يقول لك فيها مشتاق أبدا كي يوجستر كده بس خوشحالي کی لازتا وہ بریاد ساتا کہتا ہے ایسا میں ضرورت واری کہ کم سے جنسل مناسب نوی ابدا چاڑک کی نتی رہی لگتا ابدا چاڑک کی نتی رہی زمانے بچے پیدا ہے بلکہ کی برادی دا کیا ہے کہتا چاپلا کافری اوپر دوزخ کی بھی تو چادر کی بدا نہ رہی کہ دل اسوار کو مودی جنت کرائش کہتا چادر نے مارتا ہوئی ندی بدا نور نخولک بمرتبہ کے خطائی ولیکن داده بدلو که با آقای وعده خط مطمئنی دبار مرتبه سوال بنده خوب شو قرن با آقو کرده نبیشوی دجا بدلو که بدا نرازی چی جاسته نسوال سوال شو یا سیگرد رسکما یا ولدان مخلدون آقا غلمان بای تا باقی بدلو که بدا چابد نظر بس سوچ نرازی نو پرده خده تا بس سوچ رازی نبدا دا جاڑا که رازی که دنیا تا واپس دار شد اول پورو وینم چې کوم شي جنت سره مناسب نه دی دا غي شوق اشتیاق واهش په چا په ځل کې نه نور خو چې څه په ځل کې راشي لکه فيها ما تشتهي انفسكم ولكم فيها ما تدعون ورقصه وبه قال حدثنا سويد قال حدثنا عبد الله بن مبارك عن سفيان عن عبد بن مسعود عن عبد الله بن عبد الرحمن بن ثابت رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو بمعناه وهذا اصح من حديث المسعودي. وبه قال حدثنا محمد بن اسماعيل بن سمرة الأحمسي قال حدثنا ابو معاوية عن واصل بن سعيد عن ابي ثمرة عن ابي ايوب رضي الله عنه قال اتى النبي صلى الله عليه وسلم اعرابيا فقال يا رسول الله اني احب الخير في الجنة خير. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان دخلت الجنة أتيت بفرس من ياقوتة له جناحان وحملت عليه ثم طار بك حيث شئت. هذا حديث ليس اسناده بالقوي ولا عادته من حديث ابي ايوب رضي الله عنه. وابو سورة وابن اخي ابي ايوب رضي الله عنه يزعم في الحديث زعمه يحب معين جدا وسمعت محمد بن اسماعيل يقول ابو سورة هذا اكثر الحديث يروي مناكير عن ابي ايوب رضي الله عنه لا يدافع عليها. مناكير منكر ضعيف مخالفة الثقات وبينهم. باب ما جاء في سنة الجنة. وبه قال حدثنا ابو هريرة محمد بن فراس البصري قال حدثنا ابو داود قال حدثنا عمران بن العوام عن قتادة عن شارع بن حوش بن عبد الرحمن بن غير بن معاذ بن جبل رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال يدخل اهل الجنة الجنة جردا مردا مكحلين ابناء 30 مكحلين قدرتي بستر کی دوری وینا ابناء تدریج شکار ہو گئی دلتا تدریج شکار انسان ویخترا غلی انت تدریج شکار ہوتا سیوله کہ دنیا کی سړی د دولت او تیار شکار ورپسې جام. هذا حديث حسن عليه وبعض اصحاب قتادة رواه هذا قتادة مرسل ولم يسنده. باب ما جاء في كم صفوة اهل الجنة. عجيبه بدای ابلار او نکاح او تر نکاح او بچی ټول په یو عمر دا به تم خوان کوي اگر آیو ورته په پردو راځي راځي ماشا دا به څنګه میرا پاسه قضا نه کې ما او قضا کې نکاح درته کړی دا بدامن دې په مبارک دشه پرې بلم درکې او علم په کې کې ان شاء الله او مقاصد تصحيح دوا كان يوصل فريق المدن والمسجد. وبه قال حدثنا حسين بن يزيد وحان الكوفي قال حدثنا محمد بن حسين عن زهير بن مرة عن محارب بن ثابت عن ابن هريرة قالوا زيارة قرطة من دبي ما كذا. عن ابي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اهل الجنة يشرون ومن يصبك 70 من هذه الأمة و40 من سائر الأمم. الحمد لله. هذا حديث حسن وقد روي هذا الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم وسلم منهم من قال سليمان بن بريدة عن النبي وحديث ابي سنان وحارب بن ثابت حسن وابو سنان اسمه زرار بن مراد وابو سنان الشيباني اسمه سعيد بن سنان المبصري وابو سنان الشامي اسمه ابو سنان الاسمري. وبه قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا ابو داود قال اخبرنا شعبة بن عيسى قال سمعت العرب بن يحدث عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في قبة نحو فقال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم اترضون ان تكونوا ربع اهل الجنة؟ قال نعم. قال اترضون ان تكونوا ربع قال اترضون وحي كده لسات
اقسام ولې چې خوشاله شي او ربع چې بیا وایي ثلث به خبر خوشاله بیا وایي نصف به او فوق خیر ډېر به پکې راځي بیا وایي ثلثان به دا به قالوا نعم قال ترضون ان تكون شطر الجنه ان الجنه لا يدخلها الا نفس مسلم شطر دي او بل ځای کې ثلثان دي نو مخکې سره مناسبت به راځي انو بالشرك او تاسو نه په مقابله د اهل الشرک مگر یو ویخت سپین د تور وای په وجود کې یا تور ویخت د سور وای په وجود کې ډېر کم یې تاسو ویږي په خبره کړه موږ دومره کم یو ورپسې هذا حديث حسن صحيح في الباب یا د دنیا مخکې تېره شوې ده شابه وابي سعيد الخدري رضي الله عنه باب ما جاء في صفة ابواب الجنة وبه قال حدثنا مشرکین خود سبا پرې خیر نن د دنیا د مشرکین نه ډکا ورپسې وبه قال حدثنا المشركين سيان المشركين وجود برس مشركين وسليم ورپسې جام وبه قال حدثنا الفضل بن صباح البغدادي قال حدثنا عمر بن عيسى بن سعد قال ان ابي بكر بن سعد بن عبد الله يا نبي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم امه الذي يدخلون من الجنه عرضهم مسيره الراكب بالمجمل ثلاثا تدرير وتطير راكب تيوي او ثم بیا بدوی یو بل سره یغدون نقطه ته ټیل کاوه بیل کاوه یو بل دې کې ورکول حتی قریبا چې وګي ماتي شي دا چې ټیل مګي او بل دراني کې نور دروازو کې د خلکو سره شریک دي شابه هذا حديث غريب مسألة محمد عن هذا الحديث فلم يعرفه وقال خالد بن ابي بكر المناكير وانصار دا یو دروازه ده دا ډېر دروازې بل کپاغه دروازه سوګرا چې بیا پدې راځي تاسو پیږئ دا مین ګیټ دی هغه نه دنه بیا نور دي باب الریان باندې بنور تیریږي بیا باب الصلات باندې بنور تیریږي باب الصيام باب الصدقه باندې بنور تیریږي دا مین ګیټ چې کوم دی ورپسې شاه باب ما جاء في سوق الجنة وبه قال حدثنا محمد بن اسماعيل قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عبد الحميد بن حبيب بن عبد العشرين قال حدثنا الاوزاعي قال حدثنا حسن شر زامني مشابه رضوانه قال حدثنا الاوزاعي قال حدثنا حسن بن عبد الله عن سعيد بن المسيب انه لقي ابا هريره رضي الله عنه فقال ابو هريره رضي الله عنه اسال الله ان سؤال قوم دا الله نه جمع تا په بازار د جنت کې او دیکي نو سعيد ابن مسيب وتبي دا ابو هريره خر دي وي فيها سوق بنعم مال رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر راکړی دی چې جنت اذا دخلوها داخل کې بازار تا نزلوا فيها بفضل اعمالهم دا چې عمل چې په دنیا کې ډېر خور اعلی کورسه وي نږدې وي دا چې عمل دیم نمبر وړاندې وي ثم يقدنوا حکم وو کې د مقدار د ول الته مقدار د کوی چې ته په دښتره نه یو ورځ د جمعې د مقدار جمعې نه اته مراد ده نن ایار ويدورون ربهم رب سره ملاقات څوک بدلون په کورسه وي څوک د یاقوت وغیرہ الله وتعالى اخبارکی ويتبدأ لهم او ځان به تخکاره کې په روضه من رياض الجنه یو باغچه کې نو فتوضع لهم منابر من نور تو کوئی درانا به درانا بسنګي رانا هم یو وجود لري په موږ ته نخکاری الته متشکل تاسو کوئی په خبره او منابر د منغلو نو منبر وي منابر د یاقوت منابر منبر نه کوڅه مولا زمرد منابر د ذهب منابر د فضه او ادنا بکی حالانکه دلی پکې دي چې دلی دا چې اګم ادنا دغه توادان نه ټول نه ښکاری ویږي پکې نه بیکار پکې نه ته په مو ډیری د مشکو او د کافور ډیری نه مراد کوڅه ده ما يرى ندي بنمي چې اصحاب الكراسي افضل جديد ممجز کې ځان او تر نور نه ښکاری قال ابو هريره يا رسول الله نرى ربنا قال نعم حتى تمام شك ويد رؤيه الشمس والقمر ليله البدر قلنا لا دقر شك ولك رؤيه ربنا ولا يبقى في ذلك المجلس رجل الله وصل محاضره كمحاضره ما خبره الله اكبر حتى يقول للرجل يوصل يا فلان امير سيبا اتذكر يوم قلت كذا وكذا فلان كيف خبر کړو کنه نو یادای وو تبا د دوکې رد په دنیا کې په دنیا کې کومې دوکې کړې ويقول يا رب فلم تغفر لي بخلدن ببلا ولنا وفقر خير مغفرت ما فبلغت منزلك هذه وبينما هم على ذلك رححاته في بدورية دبرنا نباران بيوشي دخشبو يوباران فلم يجدوا من طريقه شيئا قط ويقول ربنا قوموا الى ما عددت لكم ذه ورده تيار فارو روڑے میں تیار کرے من الكرامة عزتنا وخذوا ما اشتهيتم دراب شو بازار تا جنت کی بازار دے قد حفت به الملائکة فرشتی بتتوی
داسې بازار ما لم ينظر العيون الى مثله ولم تسمع الاذان وقولي ولا لم يخطر د چاپلګ کې تیر شوی نه نو فيحمل الينا ما اشتهينا نو فرشتي بلو جت ممتلئ د مصطفى ليس يباع فيها ولا يشترى فپیسو بنی داسې بلا کوي وفي ذلك سوق سمانا هر دکان کې مختلف شی وی کنه وی نو دا کې په هر دکان کې مختلف قسمونه سي دوله وای او په دې بازار کې ملاقات د جنت بعد بار سره فيخبر الرجل متوجه بشي او سړی خاوند مرتبه مرتفعي نو فيلقي من هو دونه وما فيهم دليل ولا بیکار پکې تا بیکار با لټولنا عليه ويروي ما يرى عليه من اللباس نو خفه کې دل راغله چې په دغه لباس کې وو دا بل مرګري خشتاو د ما بیکار نو خبرې به یو بل سره ختم نه وي حتی يتخيل د په خیال کې پریودي ما هو احسن منه جنت خفقان شته دي نه دا فيتخيل بدليږي بنا دا خپل موترانه خشتخ کوي وذلك ولي لا ينبغي لاحد ان يحزن فيها بیا ولاوګر الى منازلنا ملاقات من سره خپل بیا نه کوته ولا شو فيقولنا مرحبا واهلا لقد جئت وان لك من الجمال تقول الدوليه لك قلنا افضل اغلب جدمنا بدا شيء فكم حاله ساقينا قول خپل فنقول من انا جالسنا اليوم ربنا الجبار اغسرا او موږ له مناسب دي چې واپس شو مثل د هغه انقلابنا چې به واپس شو سبب الله ملاقات سره کې حسن او خوبصورتي پیدا کی او دا په هفته په یو ورځ کې دا ملاقات بکیږي ورپسې شه هذا حديث غريب لا نعرفه الا من هذا الوجه وبه قال حدثنا احمد بن يوم قال حدثنا ابو معاويه قال حدثنا عبد الرحمن بن اسحاق عن عمر یو روایت ضعیفه قرطبي ذکر کړی په تذکرہ کې کم نور دی لګا رسول الله مبارک له حضرت جبريل یو وینا راوړه غټه اینا په باغې داس یو نری دا په دې دا تا پیژنې وینا ویل دیني مثال د جنت ته او دا راکوټه دا په دې کې یو ځای د مسجد ورته وایي وی دا په دې ټوټې دی وی چې دا الله پیدا کړو ما ته ویلا خې طرف ته چکر لگاوا انتها ته ورسېګا نو وی زر کاله چکر و انتها ته ورسېګا بیا ګس طرف ته زر کاله مې ګس طرف ته چکر زر کاله مخکې زر کاله وروسته په انتها ته ورسېګا نو دا جنت کې وسی ودا هغه جنت چې الله به خپل بندگانو سره په دې کې ملاقات کوي جبريل سونه ته رفتار اگر کې روایت ضعیف دي ښا دې په بچا سره ټینګيږي نه ورپسې عن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان في الجنه ولدينا مزيد نو په عام معنا دا کوم نور نعمتونه او سو په مزيد نه خاص جنت مراد دي ورپسې ان في الجنه لسوقا ما فيها شر منابع الا سور من الرجال والنساء دنیا کې چې څه نعمت حاصلولې نو ټولې نشي یو کس ته حاصل دي صدارت د پاکستان نه یو کس حاصل کړه وزارت عظما مال دولت لیکن یو شی څوک هم نشي حاصلولې چې هغه شکلونه دي یو سړی د مالا شکل دی بدل شي او د بل شان شي دا نه رنگونه په بدل پورې کې خو شکل نه او جنت کې شکلونه بدلي الا صور من الرجال والنساء فاذا اشتهر الرجل صورة یو شکل یې خوښ شي په دې وسه چلو کې هغه کې وردن نشي هغه شکل وو وګوره دا غي بداسه مثال لکه سره کې بدل رنگونه مې یا سړی جامع اچي نو د خدای نه خطا کیږي نه کنه یا خدای بدل رنگونه پوری کړي دا خاور نه هو نه خطا کیږي نو دا څنګه کې جنګلو به کیږي او سره ورپسې شه باب ما جاء في يد رب تبارك وتعالى الله يدل جبا وبه قال حدثنا عن قال حدثنا وكيل عن اسماعيل بن ابي خالد عن قيس بن ابي خالد عن جرير بن عبد الله بن جرير رضي الله عنه قال كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم فنظر الى القمر ليله البدر فقال انكم تدورون على ربكم فترون كما ترون هذا القمر لا تزامون ازدحام برونك لو بلا برونك ها في رؤيته بين سبع من لا تفهم ولا صلاة قبل طلوع الشمس ولا وصلاة قبل غروبها فقالوا البقرة وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس سبحنا مراد منذ دي حديثنا معلومة جوهان وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا حباب بن سلمة عن ثابت البناني عن عبد الرحمن النبي عن صهيب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في قوله في تفسير قوله للذين احسنوا الحسنى وزيادة قال اذا دخل اهل الجنة الجنة نادى مناد ان لكم عند الله موعد قالوا الم يوم عدد اغي بيدمون ما قلنا سبين نقل اور نمبر نقل
دين خشيب الكم دي جنت مداخل نقول قالوا بلا ولنا ما لا بحجاب للكي قال نفوالله نبي ورقل جنتيان لا يوشي أحب لجنتيان قد نظر إلى الله وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة بدل راشي. هذا حديث إنما أسنده محمد بن سلمة رفعه وسليمان بن مغيرة هذا الحديث عن ثابت القرآني عن عبد الرحمن بن أبي ليلى قوله أبي قال حدثنا عبد الرحمن قال أخبرني شباب بن سوال عن إسرائيل عن سهيل قال سمعت ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أهل أهل الجنة لا نجنتي بمرتبتي وقت بدل لا نحكي رسولك يقبل باغون تقول جنان باغونا او بیبیانو تا او نعمتونو تا او خادمانو او تختونو تا دا یو زرکالو بنظر مازل زرکالا مازل دون دا برد دان دیوالی وچه براوالا بسنگی هم وأكرمهم على الله من ينظر إلى وجه غزوة الله مقام الله سر ملاقات سوک افتاکی یودن هم ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة وقد روي هذا الحديث من غير وجه عن إسرائيل عن سهيل عن ابن عمر رضي الله عنهما ورواه عبد الملك بن أبجر عن سهيل عن ابن عمر رضي الله عنهما وقوفا ورواه عبيد الله بن الجاري عن سفيان عن سهيل عن مجاهد عن ابن عمر رضي الله عنهما قوله ولم يرفعه وبه قال حدثنا بذلك أبو بكر بن محمد بن علي قال حدثنا عبيد الله بن الجاري عن سفيان عن سهيل عن مجاهد عن ابن عمر رضي الله عنهما وعن نحوه ولم يرفعه وبه قال حدثنا محمد بن طريف الكوفي قال حدثنا جابر بن نوح عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تزامن برؤية القمر ليلة القدر تزامن شك والفسيشة تزامن برؤية الشمس قالوا لا قال فإنكم سترون ربكم كما ترون القمر ليلة القدر لا تزامن برؤيته تزامن تماني يوم شك واليوم الزحام وبلغ واليوم السرقيل يوم اللون كونها هذا حديث حسن قريب وهكذا رواه يحيى بن عيسى بن وغير واحد عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم ورواه عبد الله بن إدريس عن أبي صالح عن أبي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وحديث ابن إدريس عن غير محمود وحديث أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه وهكذا رواه سهيل بن أبي صالح عن النبي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم وقد روي عن ابي سعيد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم من غير وجه من هذا الحديث وهو حديث صحيح ايضا باب النبي قال حدثنا سهيل قال حدثنا عبد الله بن مبارك قال حدثنا مالك بن انس عن زيد بن عمرو بن يسار عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله يقول يا الجنه يا اهل الجنه فيقولون لبيك ربنا وسعديك فيقول هل رشيدهم فيقولون ما لنا لا نرضى وقد دعهم قرار الماء أغشين شكالة دنيا وبرد بالمخلوق لها فيقول أنا أعطيكم أمثال لذلك قالوا وأي شيء ذلك ويحل عليكم تاسو ما نازلون فلا رضا شرط بدأ تقصى كيكا معنا ضالوين نعمتهم باب ما جاء في ضراب أهل الجنة في الغرب وبه قال حدثنا سهيل بن نصر قال حدثنا عبد الله قال حدثنا أبو يحيى سليمان عن هلال بن علي عن الله بن يسار عن أبي هريرة رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أهل الجنة لا يتراءون في الغربة كما يتراءون الكوكب الشرقي أو الكوكب الغربي الغالبة في الأفق أبي الطوالي في تفاضل فقالوا يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أولئك هذا الشرقي يا غربي ستوري لري مشان خاري والبسيش قال بلى والذي نفسي بيده وأخبرنا الأنبياء قوم بمي كفال لو رسول إيمان رولهم وصدقوا المرسلين باب ما جاء في خلود اهل الجنه واهل النار وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا عبد العزيز بن محمد عن علي بن عبد الرحمن عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يجمع الله الناس يوم القيامه في صعيد واحد ثم يطلع عليهم رب العالمين فيقول الا يكون كل انسان ما كانوا يعبدون فيحسن في هر انسان د هغه څه چې په دنیا کې عبادت کوله د قیامت پر نو متمسک بشي صاحب تسلیف پر او صاحب تصاویر چې راوي کول صاحب د نار د ويتبعون ما كانوا يعبدون دي بوي کې دغه په بچګی نو تفارق پر لکه ورپسې بشي ويبقى المسلمون الله براخاره شي ويقول لا تتبعون الناس ويقولوا دي بسوي الى مسلمان نعوذ بالله من تلاب وتعالى بالخاص صفات دانونه قبل صفات باوخي ونعوذ بالله منك الله ربنا وهذا مكاننا حتى نرى ربنا رب او الله وتحركم كي لما ربي ما او دي بكلا كي بل خبر كده انت مرابنه رب من غفينه بیا الله دې پټ شي دا ټول صفات بلا کې او بلا کونه دي ښه متشابهات نه دي بس
بیا الله قال شيء لا تتبعون الناس فيقولوا نعوذ بالله منك بیا بفاقا صفت دي چې په کوم خط الله خاص صفت دی شابه الله ربنا وهذا مكاننا حتى نرى ربنا الله ربنا وهو يأمر ويثبت الله تعالى چې دا کلام دی خلکو پسې او کله کوي به کې نزو شابه قالوا وعن نراه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وتزار نبي ورؤية قمرنا يا قال إنهم لا تزالون ضررنا ما صدق ورؤية الله كتير عزا شابه ثم يتوارى ثم يطلق ويعلم نفسه ذان وطوخي شابه فيقول يا ربكم فاتبعوني فيقول مسلم ويوسف الصلاة فيمر عليه مثل جهاد الخيل والركاب وقوله رسوله خان أو صوت البرق شابه وقوله عليه سلم سلم ويرقى النار فيدرع منهم بيقول فيقال هل امتلأت فتقول مناسبت واضح في الله بمين وذا هو قيامت کې الله لري نو چې قیامت کې ویني جنت په طریقه ولا ویني له مناسبت کوم هل من مدينة يدرع بيقول فيقال ورته واجب لشيء عبود استيعاب به پکې رحمان به قدم کیږي صفات بلاکر او وبدل کیږي بعد یقینا دا ډک بشي شابه قد معنى اكفف شابه قال الله تعالى اهل الجنه الجنه واهل النار النار راجل بشي فمرد باندې ملببا بتمامه نمبر ټول اسباب وي نمبر یو سبب وړاواله دی ورپکې دبل عمر په سبب بیماری دی ورپکې دبل مرد بل سبب ضعف دی چې د مرد څومره اسباب دي ټول ورپکې وي دا معنا شابه ويقال السور الذي بين اهل الجنه واهل النار ثم يقال يا اهل الجنه فيقولون اولاد بشکل کې یو برد جوړ وي سبي لکه برد باوي لکه مرد چې دی دا د زمانه سره تعلق لري یا سره زمانه سره مرد په دې زمانه کې راځي او زمانه تور سپینه ده تور شپینی او سپینه ورځې دي نو حلال به اشاره دې د زمانه ختم مرګ راته په زمانه کې او زمانه ورځ شپې څه ختم بس زمانه نه راځي په زمانه نه دي په هغه داسې یو حالت چې ورځ او شپې او ختمېدل به پکې نه او ذبح به څوک کوي علامه علی او روایت راوړل دي عیسی علیه السلام به ذبح کوي یحیی علیه السلام به ذبح کوي دا ذبح شوی د په دنیا کې نو ابه ذبح کوي دا هغه یو فضیلتي جزء دی ورپسې شامل او دا ګډ په شکل کې به ولې دي ګډ په ټولو حیواناتو کې کمزور حیوان څه دی لکه ګډ کټوړو کې ګډ کمزور شي د نورو حیواناتو په نسبت باندې په یو لاس خلک راوړي چې چاړه کوي اشاره دې تکي چې د مرګ ور ډېر کمزور شي دا خو د الله حکم دی مرګ په نفسه تا ډېر لوی شي ښکاري هیڅ شی نه دی چې الله پاک نه غواړي نو تعالی نشي راتلی چې او غواړي تعالی ورځي نو دا برک وجه مې وي او دا ګډ وجه او د یحیی علیه السلام د ذبح مې وي شابه ثم يقال يا اهل النار فيقول والمستبشرين خوشاله مې فيقال لاهل الجنه شفاعت کیږي حضور شابه هل تعرف او جان په جواب کې ویریږي چې دا مو باسي جوړ هل تعرفون هذا فيقولون هؤلاء وهؤلاء شابه ويدعو فيذبح سبحا على السور ذبح بشي صنبل وليش ذبحا على السور ثم قال يا اهل خلود الله موطا يا اهل النار خلود الله نو کدا غم نسو پړه کې دي نو دوزخیان به مړ شي دغه به همیشه شوه او کله خوشاله نسو پړه کې دي نو جنتیان به مړ شي وي دومره به خوشاله کام وبه قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابي عن زيد بن مرزوق عن ابي ابي سعيد رضي الله عنه يرفعه قال اذا كان يوم القيامه يؤتي بالموت الذي علامه تاثار طريقه بشكل ذكر براغو شابه فيوقع بين الجنه والنار فيروحهم ينظرون فلو ان احدا قال فرحا نبات اهل الجنه ولو ان احدا قال حزنا نبات اهل النار هذا حديث حسن النبي وقد روي عن النبي صلى الله عليه وسلم روايات كثيره كما يذكر في امر رؤيه الله به ظاهر کو د دې نه معلوم دی چې الله نه سم دې د رؤیت پر دې سم دي چې کوم شی ویني په یو خاص مسافت کې وي الله له جهات هم ساتي آیا بالله ان الناس يرون ربهم او ذکر قدم کې راځي قدم بیا جسمي چې قدم په جهنم کې کېږي وما شابه هذه والمذهب في هذا عند اهل العلم من الائمه لك سفيان الثوري مالك بن انس سفيان بن عيينه بن مبارك وكيل نور انهم رووا هذه الاشياء وقالوا نروي هذه الاحاديث ونؤمن بها ایمان به لرو ولا يقال كيف
بل كتاب كيف سجموا هذا كل هنا من يوحبا. وهذا الذي اختاره أهل الحديث أن يروا رواية لحق أشياء وكي كما جاء إيمان بلري أو تفسير لكي أو توهمات لكي ولا يقال كيف. وهذا أمر أهل العلم الذي اختاروا وذهبوا إليه. هذا تشبه بل كذا متشابهات الذي نبوي بليه. ومعنى قولي في الحديث ويعرف النبت يتجلى لهم. ذيك بسألوا ماذا ذيك الكوم والترمذي جل وعلا وصفات الباري ثانية والبسيشة. باب ما جاء حفت الجنة بالمكان وحفت النار بالشهوات. وبه قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا عبد الناصر قال أخبرنا حماد بن سلمة عن حميد وثابت أن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال حفت الجنة بالمكان. شبه الجنة مكاره ستبيلكي. أقصدون التربية خانة جهاد يا بكير زيد منذنا لي روجي نيك أعمال لي الدنيا بابندري ده طبعا شرعا مكروه طبعا سخت ذولي كنا ده تغير جابير دي بدي بوزير جنة تبادي أو حفت النار بالشهوات تكون حاضر جاشة الفاحشات والزنا واللواطات وغيرها. هذا حديث سبب ظهورها حسن قريب صحيح من هذا الوجه. وبه قال حدثنا ابو كريم قال حدثنا عبد بن سليمان عن محمد بن عمرو قال حدثنا ابو سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لما خلق الله الجنة والنار ارسل جبريل الى الجنة فقال انظر اليها والى ما اعطيت اليها فيها قال فجاء فنظر اليها جبريل فنظر الجنة نظرها والى ما اعطى الله اليها فيها قال فجاء الي قال وعزك لا يسمع بها. هو مدرك جنة يو كسب اگر داخل بشي داخل دا کوشش بو کہ داخل شو لکڑی خشتا خوشحالے دی لان بوجد خودی دا داخلی شابتے فامر بها فحفت بالمكان. مراد على التكليفات دي انسان بمكلف دي سخت شابتے فقال ارجع اليها فانظر الى ما اعطيت اليها فيها قال فرجع اليها فاذا هي قد حفت بالمكان فرجع اليه فقال وجهادون وصدقية وقامندة تتوبها. فقال هو عزتك لقد خفت ان يريد يسوق من داخل نجلك لا وتسخط لا جران فابندودا. قال ليس من النار فانظر اليها والى ما اعطيت اليها فيها فاذا هي عليك الذقوب وغير ذها. فرجع اليه فقال هو عزتك يوم الصوريت ألم بشابته لا يسمع بها احد فيدخلها فامر بها يسوق الشعر النجي من دبته ويها. فحفت بشهوات فقال ارجع اليها فرجع اليها فقال هو عزتك قسم يريكم يسوق من إخلاص تشيل ذلك الخواهشات ولا مخامخ هذه بدأ بسبب المنزيش لك فتاك كذي أورلا هذه وسبب ذهلك تكرد كنا شابها. باب ما جاء في احتجاج الجنة يوم التاريخ حجة كتب الجنة ناسنا حجة كي سوق حالي حجة بازي ومناظرة لكن تاب حقيقة محمولة ذكا أغا وحكي أرجع دفار لسان جبشتا شابا. وبه قال حدثنا أبو كريم قال حدثنا عبد بن سليمان عن محمد بن عمرو عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم احتجت الجنة يعني حجتي في يوم القائم فقال للجنة يدخل الضعفاء والمساكين وقالت النار يدخل الجبارون والمتكبرون فقال النار أنت عذابي أستحب بك من عذابي فهمت ما عذابي نطالب جبار ومتكبر رهزي فخرمكوا وجدت الذنشي نأغين بالزليلات أنتقم بك من شئت أولا بطال لوي خلق راضي فرعون وغيرها لكن ثانيا بس بقاء زليل بشي أو جنت تويت دما رحمتي أرحم بك من شئت رمبي كتار راضي ووفاء راضي وأغين بذل لوي خلق وجنت تجور كما شابه باب ما جاء ما يدنا أهل الجنة من الكرامة. وبه قال حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا ابن المبارك قال حدثنا رشد بن مسعود قال حدثنا عمرو بن الحارث عن الراجع عن ابي ليث بن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ادنى الى الجنة الذي له 80,000 حاجب و72 زوجا مختلف تجارة كما وتمسك له قبة من لؤلؤ وزبرجد وياقوت كما بين الجابر كده وصنعاء يمن كي لكن بعد مسافات مراد خاصة زينا لمراد. وبهذا الاسناد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من مات من اهل الجنة بصغير او كبير يردون بني 30 لا يسجدون عليها ابدا وكذلك اهل النار. وبهذا الاسناد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان عليكم التيجان ان ادنى لولا من هذا تضيء ما بين المشرق والمغرب. بهذا حديث غريب لا نعرفه الا وبه قال حدثنا ابو بكر محمد بن بشار قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثنا ابي عامر الاحولي عن الصديق بن
الناجين. عن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن اذا اشتهى الولد في حمل او وضع حمل او عمر تدري في شدة سيدلي ويوسعك بكما يشتهي اسم ورد خدا باشتهان راضي والبصير شجابته هذا حديث حسن غريب وقد اختلف العلماء في هذا فقال بعضهم في الجنة جماعة ولا يكون ولد كذا يروى وشبني وبالحديث كرازي شباب عن طاووس وجابر بن ابراهيم النخعي وقال محمد قال اسحاق بن ابراهيم في حديث النبي صلى الله عليه وسلم اذا اشتهى المؤمن الولد في الجنة كان في سعد كما يشتهي ولكن لا يشتهي الذي اشتهى ونبينا. قال محمد وقد روي عن برجل الغيري عن النبي صلى الله عليه وسلم ان اهل الجنه لا يكون له فيها ولد وابو سدين الناجي اسمه بكر بن عمرو ويقال بكر بن قيس. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد واله وصحبه اجمعين. الوسيات والرحمه.